السلام علیکم د پښتو میډیا درنوریدونکو ستړي مشای نن چهارشنبه د سوار لسو دریل مریض کال د عقرب یا لړم د میاشتې درویشتمه چې د 2024 میلادي کال د نومبر د میاشتې له 14 نیټې سره سمون خوري. شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې تازه مهمو او وروستیو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. د ریاست الوزراء اقتصادي مرسیال ملا عبدالغنی بیرادر د روان سوار لسو دریل مریض کال د عقرب میاشتې په درویشتمه نیټه د افغانستان بنګلوري د وړو تمویلونو ملي کنفرانس او ننګونې تر سرلیک لاندې د پانګونې د تشویق او د کارونو د ایجاد په اړه جوړې شوې ملي کنفرانس کې ګډون وکړ. په دغه کنفرانس کې د کابینې یو شمیر غړو د ملګرو ملتونو، اروپایي ټولنې او نړیوال بانک استازو، د بیلابیلو هیوادونو سفیرانو، د نړیوالو او کورنیو مؤسسو مسؤلینو او یو شمیر ملي پانګوالو او سوداګرو هم ګډون کړی و. د ریاست الوزراء اقتصادي مرسیال په همدې مناسبت جوړ شوي کنفرانس ته د خپلو خبرو پر مهال وویل چې د وړو تمویلونو سکتور څخه ګټه اخیستونکي عام او بې وزله خلک، بزګران او د وړو کاروبارونو څښتنان دي او د دوی لاسنیوی د اسلامي عمارت او نړیوالې ټولنې ګډ هدف دی. ملا عبدالغنی برادر زیاته کړي چې اسلامي عمارت په هیواد کې د فقر او بیکارۍ کچې کمول خپل مسؤلیت او لومړیتوب ګڼي چې پر همدې اساس د وړو کاروبارونو د ملاتړ او د نویو کاري فرصتونو د ایجاد په موخه د افغانستان بنګلوري د وړو تمویلونو مؤسسو د څارنې او تنظیم لپاره مقرره جوړه شوې چې په تیرو شلو کلونو کې دغه کار نه و ترسره شوی. د ښاغلي ملا عبدالغنی برادر په خبره چې په ټول هیواد کې د سرتسري امنیت په تامین او د شفافیت په رامنځته کېدو سره اوس له بل هر وخت دې ته ښه زمینه برابره شوې چې د وړو تمویلونو سکتور له لارې له عامو خلکو سره مرستې ترسره او هغوی ته د کار زمینه برابره شي. ښاغلي ملا عبدالغنی برادر یاد کنفرانس ته د وینا پر مهال وویل د وړو تمویلونو ملاتړ او ورسره ګډ کار کول ځکه ډیر مهم دي چې د عامو او بې وزله خلکو له ژوند سره تړاو لري. د دغه سکتور له لارې له بزګرانو، عامو او بې وزلو خلکو سره مرسته ترسره او هغوی ته د کار زمینه برابریږي چې له دې سره د بې وزلۍ، بیکارۍ او ټولنیزو ستونزو کچه راټیټیږي او په پایله کې د اقتصادي ودې او د ملي اقتصاد د پیاوړتیا لامل کیږي. په پای کې د ریاست الوزراء اقتصادي مرسیال دغه کانفرنس له لارې پر نړیوالې ټولنې، تمویلونکو ادارو او همدارنګه شتمنو افغانانو غږ وکړ چې د وړو تمویلونو د ملاتړ په برخه کې د اسلامي عمارت تر څنګ ودرېږي، همدارنګه عام خلک، بزګران او د وړو کاروبارونو لرونکي هم کولی شي چې د وړو تمویلونو مؤسسو له جوړې شوې مقررې څخه ګټه پورته کړي او خپل کاروبار پیل او یا پراخه کړي. د یادونې وړ ده چې د وړو تمویلونو مؤسسو په جوړه شوې مقرره کې د تمویل د ترلاسه کولو شرایط اسانه شوي څو د لرې پرتو سیمو بې وزله خلک وکولی شي چې تمویل ترلاسه کړي او دا لړۍ به د هیواد ټولو سیمو ته وغځول شي. مالیزیا کې د افغانستان اسلامي عمارت لوی سفارت سرپرست د پیتروناس کمپنۍ له مشر سره ولیدل. په کوالالمپور کې د افغانستان اسلامي عمارت لوی سفارت سرپرست ښاغلي نقیب الله احمدي د پیتروناس د مالیزیا د تیلو او ګازو سترې کمپنۍ له مشر ښاغلي داتو انجینر باچو پیلونیک سره د یادې کمپنۍ په مرکزي دفتر ټوین ټاورز کې ولیدل. ښاغلي احمدي په پیل کې د افغانستان د قانونو او پیټرولیم وزارت په اړه هر اړخیز معلومات وړاندې کړل. د افغانستان د نفتي زیرمو، احصایه او ګڼ شمېر نورو مسایلو باندې مفصلې خبرې وکړې. دغه راز د قانونو او پیټرولیم وزارت سره د مسؤلینو په تخنیکي روزنه، ظرفیت لوړونه، د قانونو او ګازو د استخراج، اکتشاف او قرارداد ورکولو په برخه کې هم د همکارۍ غوښتنه وشوه. ښاغلي داتو پیلونینګ د افغانستان د طبیعي زیرمو د وروستیو ارقامو له اوریدو وروسته وویل چې دا ارقام په ټوله سیمه کې لوړترین ارقام دي او په دغه برخه کې کار کول د افغانستان پر اقتصاد خورا پیاوړی مثبت رول لرلی شي.
نوموړي په یاد شوو برخو کې د همکارۍ ډاډ څرګند کړ او زیاته کړې چې د قانونو او پیټرولیم وزارت اړوند تخنیکي مسؤلینو روزنې ته چمتو دي. پیتروناس په مالیزیا کې د تیلو او ګازو ستره کمپنی ده چې په لسګونه بهرنیو هیوادونو کې هم زیاته پانګونه کړې ده. په یاده ناسته کې له افغانستان سره د همکارۍ تر پیلولو وروسته د همکارۍ پر دوام او د قانونو او ګازو د استخراج په برخه کې افغانستان کې هم د پانګونې په اړه ژمنې وشوې. د بلخ نساجي فابریکا په نږدې راتلونکي کې بیرته فعالیت پیلوي. بلخ ولایت کې د نساجي فابریکې مسؤولین وایي د دې فابریکې د بیا فعالولو چارې 95% بشپړې شوې او په نږدې راتلونکي کې به د رختونو تولید پیل کړي. د بلخ ولایت نساجي فابریکا له تیرو سب باندې درې لسیزو را په دیخوا غیر فعال وه او له یوې مودې راهیسې د سرپرست حکومت له لوري د بیا فعالولو هڅې روانې وې. د دې فابریکې مسؤولین وایي اوسمهال د نساجي فابریکې پر رنګولو او د خرابو ماشینونو پر ترمیم بوخت دي چې په فعالېدو سره به یې زرګونه کسانو ته د کار زمینه برابره شي. د هغوی په خبره چې یادې دولتي فابریکې له نن څخه 33 کاله مخکې فعالیت درولی وه، په دې موده کې ډېرې برخې ویجاړې او ماشینونه او پرزې لوټ شوي، خو اوس یې د بیرته فعالولو هوډ لري. د نساجي فابریکې رئیس عبدالغفار حکنی رسنې ته وویل دغه فابریکه د پنبې پروسس او د ټوکر جوړولو برخه کې 800 ماشینونه لري چې له ډلې د 3 میلیونه افغانیو په لګښت 200 ماشینونه فعاله کړي چې ورسره سم به پکې شاوخوا 2000 کسانو ته د کار زمینه هم برابره شي. هغه زیاته کړي دا مهال ټول ټال د بلخ نساجي فابریکې د ترمیم چارې 95% پرمختللي دي او ډېرې ژر به ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. د ټوکر جوړولو سربیره د پنبې پروسس ماشینونه هم بیا فعاله وو چې ورسره به شاوخوا 2000 کسان پر کار بوخت شي. عبدالرحمن وایي د نساجي فابریکې د 21 میلیونه متر ټوکر د تولید ظرفیت لري چې 3000 ټن پنبې ته اړتیا لري. اوس د 200 ماشینونو په فعالېدو سره 3 میلیونه بیلابیل رنګه ټکې تولیدولی شو. بلخوا د نساجي فابریکې مالی او اداري امیر فیض محمد وایي یو مهال له دې فابریکې بهر هیوادونو ته هم ټوکر صادرېده، خو په وینا یې که پر ترمیم سربیره ورته نوي ماشینونه واخیستل شي نو د دې وړتیا لري چې له بهرنیو تولیداتو سره رقابت وکړي. هغه وایي د دې فابریکې ماشینونه موږ په خپله فعاله کړي، بهر ته مو د جوړېدو لپاره نه دي انتقال کړي. یاده فابریکه د پاکستان، ازبکستان او چین هیوادونو له رخ سره سالم رقابت کولی شي او ښه کیفیت لري. د بلخ دولتي نساجي فابریکه د محمد ظاهر شاه واکمنۍ پر مهال په 1940 کال کې جوړه شوې وه، خو له 10 کلن فعالیت وروسته د وخت د حکومتونو له نه پاملرنې او جګړو له امله یې چارې په ټپه ولاړې وې. او د ټولګي وروستی راپور دا چې زلمی خلیلزاد وایي ډونالډ ټرمپ غواړي ډېر ژر د روسیې او اوکراین جګړه ختمه کړي. د جمهوریت په وخت کې د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد وایي ډونالډ ټرمپ غواړي چې د اوکراین او روسیې جګړه ژر ختمه کړي. زلمی خلیلزاد زیاتوي چې د دې اوږدمهاله خونړې او ورانوونکي جګړې پای ته رسولو د هوډ له امله ښاغلی ټرمپ ستایي. ښاغلی خلیلزاد په خپله ایکس کې لیکي چې د جګړې ختمولو لپاره 2 چارې ډېرې مهمې دي. یو اوربن یا داسې تړون چې جګړې پای ته ورسوي، یو بل له مسکو داسې امنیتي تړون اخیستل چې له بل نوي پراختیا غواړي او تاوتریخوالی او امپریالیزم یې وګرځوي. نوموړی دې هدف ته د رسیدو لپاره په ناټو کې د اوکراین غړیتوب مهم بولي، خو زیاتوي چې هم یې د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین او هم د ناټو ځینې غړي مخالف دي. د اوکراین جګړې پیلېدو سره امریکا د کیپ په ګټه دې جګړه کې ښکېله ده، خو د میلیاردونو ډالرو په ارزښت د وسلو او پیسو مصرف سره بیا هم د جګړې لورې کې کوم ټاکلی بدلون نه ښکاري. ډونالډ ټرمپ د ټکنیزو هڅو پر مهال بیا ویلي چې ولسمشر کېدو سره به دا جګړه